زمون او ستاسو او د ټولو مسلمانانو چې کومه دا عقیده ده، عقیده ختم نبوت، دا د قرآن کریم د سل آیتونو نه زیات آیتونو نه دا ثابته ده، د 200 نه زیات احادیث مبارکونه دا خبره ثابته ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د الله آخري پیغمبر دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه بعد به بل نبی ناراضي. بیا چې څوک ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام آخري پیغمبر کېدل نه مني نو هغه مسلمان نه پاتې کیږي. الله رب العزت په قرآن کریم کې صفا اعلان کړی دی، فرمایلی دی ما کان محمد ابا احد من رجالکم، چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پتاسو سړو کې د چا پلار نه دی، ولکن رسول الله، لیکن د الله رسول دی، وخاتم النبیین، اور آخری پیغمبر دی. الله رب العزت په قرآن کریم کې صفا اعلان کړی دی قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جميعا. اے پیغمبر علیہ السلام دی خلکو ته وایي چې زه د الله رسول یم، تاسو ټولو خلکو طرف ته رالېږلی شوی یم. وما ارسلناک الا کافة للناس بشیرا ونذیرا. الله رب العزت فرمایي چې پیغمبر علیہ السلام مونږ ته د ټولو خلکو دپاره بشیر او نذیر لېږلی. پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام په خپله احادیث مبارکو کې صفا بیان کړی دی انه سیکون فی امتی 30 کذابون كلهم يزعم انه نبی، چې زمانه بعد به زما په امت کې 30 دجال کذاب راځي چې هغې کې به هر یو دا وایي چې زه د الله نبی یم. خو تاسو دا خبره ښه په غور سره وورئ. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، زه آخري پیغمبر یم، زمانه بعد به بل نبی ناراضي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په صفا الفاظو کې بیان کړی دي ان الرسالة والنبوة قد انقطعت، چې رسالت او نبوت دا په ما باندې ختم شوی دی. فلا رسول بعدی ولا نبی بعدی، زمانه بعد بل رسول نشته دی، زمانه بعد بل نبی نشته دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په صفا الفاظو کې بیان کړی دي چې انا آخر الانبیاء وانتم آخر الامم، زه آخري پیغمبر یم، تاسو آخري امت یې. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په صفا الفاظو کې بیان کړی دي یا ابا ذر، اے ابو ذر رضی الله عنه اول الرسل آدم وآخرهم محمد، چې اولنی رسول حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام اور آخری رسول او پیغمبر جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی. د دې وجې نه چې دومره صریح دلایل دا مخې ته راغلل، څوک د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام آخري پیغمبر کېدل نه مني هغه کافر کیږي. د دې وجې نه مولا علی قاری رحمت الله علیه په شرح فقه الاکبر کې چې دا زمونږ د عقیدې د کتاب شرح ده په هغې کې دا خبره لیکلې ده چې دعوه النبوت بعد نبینا صلی الله علیه وسلم کفر بالاجماع، چې زمونږ د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د نبوت نه بعد څوک د نبوت دعوه کوي دی په دې سره بالاجماع کافر کیږي.